د هر قسم اسلامي کیسټو د ملاوېدو پتا یاد ساتي، ایوب اسلامي کیسټ مرکز د قصه خواني بازار شاته پیښور خار. استغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصدق ينجي والكذب يهلك، أو كما قال. نبي كريم صلى الله عليه وسلم مدینہ منورہ کے چکل نہ کال پورا شو پدے نہ ہو کالو کے دا کافر و سرا مختلف جنگو نوشو، او آخر زل دا مکی مکرمی عظیم خار اللہ مسلمانانو لورکو، دا مسلمانانو تعداد زیاد شو، یو لوی طاقت و پاغ زمانه کی چیغیت دروم طاقت وی داغی بادشاہ ہرقل اغدا نغخت چی زما دا مقابلے بل یو بادشاہ دیم پا مخدز مکوی، لکنن امریکا دا نغواری چی داغ دا مقابلے یو طاقت تی بل سوکوی و داغی دا پا راغ کوشش کئی. دغرنگی در روم دے بادشاہ ہرقل دا نغختل چے در روم پا مقابلہ کی دلا بل یو بادشاہ موی یو بل بادشاہی دی موی چے غا پا طاقت کی زمون برابری، نو آغا دا کوشش کو چے سو وقت لارشمو پا مسلمانانو حملو کم او دا مسلمانانو طاقت ختم کم. دا بادشاہ رقل اگر کہ دا زلن پدے پیو چی دا آخری پیغمبر دے رشتون پیغمبر دے، لکا پا یو موقع باندے نبی علیہ السلام مبارک دا تا خط لے گلیو او پا خط کے ورطا لے گلیو چی تا مسلمان شا، اللہ با دنیا کم اجر در کی آخرت کم ہم اجر در کی، او کتا مسلمان نشوے کافر پاتے شوے نستاد وجب استاد آٹول قومم دے ایمان او دے اسلام نلری پاتے شی داغی وبال بام گوری پتائی دے. بیا پا آغا علاقہ کے ابو سفیان رضی اللہ عنہ آغا زمانہ کے لا کافر و مسلمان نو، تا تجارت پا خیال دا غی علاقی تا تلی و اغیر او غوخت و دا غن معلومات واغشتل دا نبی علیہ السلام مطالق او چی سا جوابون آغا غوختل ابو سفیان رضی اللہ عنہ ورکل او دیه رقل دی درون بادشاہ خیری زل دا اعلانو کچی را دا دا آخر زمان پیغمبر معلومے گی او یو زمانہ بدا سے راضی چی دا زمان پا کم زیخ پی پرتیر دل تب ہم دا دا بادشاہ را رسی او دا لفظ ام دا خلی نو اس تو چی را ارمان که زد دا پیغمبر پا خوا که وی نو ما بول خپین زلی وی او قوم تیم اوی چی اے قوما که کامیابی غوالے دا دا پیغمبر اتباو که خو قوم انقلاب جو کو چغے جو لکلے نو دی اویر دا غخپل قوم نا او دا غخپل ایمان او دا اسلام نرستو شو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا چھے پتاو لگے دا
ناغو فرمائل وی دا ایمان او دا اسلام او دا آخرت دا کامیابی پا مقابلہ کی بادشاہی غورکلا زلانا پویو چی دا رشتون پیغمبر دے خوک منی قوم و سر نمان لا بادشاہی تتلا نس پیر بادشاہی غورکلا حالانکہ کدو ایمان روڑے ممکن دا چی اللہ دا دیر و خلق و پزلک پروم کم ایمان پیدا کرے وی یو ذل دا تدا اطلاو رسیدل چی دا مسلمانانو پیغمبر وفات شو دا دروغ اطلاو دوی دا خوص موقع دا دا پیغمبر مقابله پا جون گران دا خدا اس موقع دا رازا چی لارشمو پا مدینه باندی حمله کم او چی چا اطلاو تاو رسولو ناغو تاو دووی چی پیغمبر وفات تے او خلق اوگی تگی دے او دا لوگی مری داستا دا پارا دیر مناسب وقتی که با مسلمانانو حمله که دا سلویخ تو زر و کسانو یو لخکر برابر کو سلویخ زر کسان مسلح او دا اراده وکړه چې با مدینه باندې حمله کو دیخوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جمدیو دا اطلاع دا غلط رسول شوی وا اغیت پتاو لگی دا لکی دا روم بادشاہ رق اللہ روان دے با مدینه شریف حمله کی و نبی علیہ السلام مبارک مرگری راغون کل ویدا با بیخوندی وی چی اغراشو دلتا حمله کی زی چی منگور پسی وزو نبی علیہ السلام مبارک هم یو ډیر عظیم دا صحابه و یو لخکر تیار که دغه وقت که دا مسلمانانو تعداد دیرش زر ترسیدلیو دیرش زر اغا کسانو چی کم جنگ لروانو داسه نورم کسانو بازی بوداگانو بازی کمزوریو بازی دا تلو قابلنو و دیرش زره د مسلمانانو لخکر دینا مخ که چرتم د پیغمبر علیه السلام سره ندی برابر شوه دا کدا دا نبی علیه السلام اخیری غذا وا دا زبرگ میاش وا او نهم هجری وا ورپس تقریبا یو کال پس نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم د دنیا نه تشریف میاولا چونکی گرمی دیرا وا دا موقع دا سی پیخا و چه سخت گرمی وا دو مزل دیر زیاتو دریم د دشمن سره د مضبوط دشمن سره مقابله وا او سلورم دا و چې دا وخت داسې و چې د مدینه شریفې د خلقو کجورې پخ شوې وې نو د هغې ټول جون خو په کجورو باندې و نو دې باندې م یرېدل چې که مونږ لاړ شو دا باغونه داسې پرېږدو دا مرغان او دا هوا زل طوفان به راځي پې میوې پخې دا به ټول ادوړئ ځکه دا خو بلا مزل دی چې مونږ ځو او بیا واپس راځو نو میوی بم ټولی او دوڑی گیس پم پاتے نش گرمی دیرا زیادتا دا لخکر زیادتو سامان جنگ کمو داغ جنگ دی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا کمی دا پارا صحابون چند دا گختا اعلان اوکو چی چا سرم وسو طاقتی اغد راشی او منگل دی پیسے روڑی چا سر سنی چا سر شیوی امداد دیو کی او نور کل چی با نبی علیہ السلام کلم جنگ لتا جہاد لا نو خبر به پټه ساتلا داسی طریقه به خبره کوله چې دا نږدې صحابه به په پوی شو او عام خلک به په نه پویدل او دې ځل له مزل زیات او دشمن مضبوط او ګرمي وا نو نبی علیہ السلام کوله اعلان وکړ چې د روم بادشاه رقل زمونږ د حملې په نیت را روان شوی دی هم دغه مقابلې لزو چې څوکم وسی کېږي نو موږ سره دې امداد وکړي حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دا تاسو ته یاد ای ټول مال راوړو د نبی علیہ السلام مخې ته کې خو دا حضرت عمر فاروق فرمای و دا داسې زمانہ و چې ما سره پیسې ډېرې وي وی ما وی چې نن بزه د ابوبکر نن نمبر وړم ځکه ما سره مال ډېر دی هغه سره کم دی وی لاړم غوټ نیم چې مې کور کې سموندل نیم مې ښځې بچو ته پرېښودل نیم مې راوړل د نبی علیہ السلام مخکې مې کېښودل حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ټول را جارو کو چې سو ټول راول نبی علیہ السلام ته کې خودل آغا سلور زر درهم تقریبا درهم دا مون درو پینس یو دیرش چند زیاد دی درون دی شرعی درهم زر در سلور زر درهم راول کې خودل حضرت عمر فاروق مال خو ډیرو نو آغا یو طرف ته کې ناست خوشحال او چنن می دا ابوبکر صدیق نه نمبر یوړو صحابہ به یو بل سره په نیکو کې مقابله کول مون په دنیا دارے کې یو بل سره مقابله کو داغه بنگلہ د چې دما داغه نخی داغه موټر د چې دما داغه نخی داغه کور لوی د چې دما داغه نه لوی وي داغه مال زیات ته که حلالی که حرامی خو چې داغه نه مال زیات کم صحابه دا شان نو صحابه به یو بل سره په دنیا کې مقابله نه کولې
دنیا خو پات جون دے عغیب پنے کو کے مقابلے کو لے دے قرآن وئی چہ ذرا دن زیات ہوئے دے منس کئی نفل ذرا دن زیات عبادت و کم زکا خو یو زل صحابہ کرام نبی علیہ السلام لے صحابی را گئی دا اللہ رسولہ مالداران و خلق و زمون نمبر یوڑو وی ولی وی اغی منزم کئی منگم کو منگرو جی نسو اغیم نسی اغیل اللہ مال ورکڑی جی صدقی کئی منگا غسی نشو کو لے منگ نے نمبر یوڑو مالدار و خلق ورپا نیکو خپا کی گی نیکی زمون نزیاتے ہو گٹلے دا دوالو جہان مبارک سر ارو تفرمائی یو شیدر تو نخیم دا غینا با پی نمبر یو سے دا غینا با زیاد ثواب او گتے او خواہ دا اللہ رسولہ وی خواہ کہ تاسو منزو کے دری دیر زل سبحان اللہ وائے دری دیر زل الحمدللہ وائے سلور دیر شکرت اللہ اکبر وائے او یو روایت کی راضی چکل او دکے گے سملے نو دری دیر شکرت سبحان اللہ وائے دری دیر شکرت الحمدللہ وائے او سلور دیر شکرت اللہ اکبر وائے دو وائے نو تاسو لب اللہ دا غی مالدارو خلقو دا صدقینا او دا غی دا خیراتونو نزیات اجر او ثواب در کی پدی دا غریبانان صحابہ خوشحال شو اما مالدار صحابہ دی خبر نہ خبر شو اغیم پی شو روکلا تی ولی مونگ دا تسبیحات نشو ویلی سا اغیم پی شو روکلا دا غریبانان بیارا لنبی علیہ السلام لا وی دا اللہ رسولا مونگ خوی چی دا غی نبنی کو کے نمبر یو سو مونگ بڑی ثوابو گٹو کتارا تا تسبیحات و خول اس اگی خبر شو اگا خاغیب ہوئی مانزو پسی دری دیر شکرتا سبحان اللہ دری دیر شکرتا الحمدللہ سلور دیر شکرتا اللہ اکبر او چکل ادکی گنو بیادا معمول جوڑول وی دا خو منگا کول اگی خبر شو اگیم شو روکلل دا خو منگ سر بیا پنے کو کی برابر شو بلکہ منگ نزیاد شو لکا اگا مالدار دی صدقی و خیراتو نکی منگ اگا سی نشو کولے نبی علیہ السلام افرمائل ذالک فضل اللہ یؤتیه من یشاء دوست دادا اللہ فضل دنو دے کے منگ سکولی شو اغیل مال ورکڑے دے تاسو لے ندے در کڑے باہر کیف زمارونو صحابو با پنیکو کیو بل سر گوری مقابلہ کولا او دنیکے مقابلہ دا اللہ خوشحالول دی زمین تو دو رکاتا منس کے زبا سلو رکم سدہ پارا چی اللہ خوشحالی چی کرن تو دو روپے خیرات کے زبا سلو روپے خیرات رکم چ اللہ خوشحال شی تر شپے تہجد ول نہ پاسے زبر شپیم تہجد ول پاسم تر اوجن نی سے زبر اوجم شروع کم نفلی چ پروردگار خوشحال کم زما رونو د مسلمان حالت د قپکار دی مسلمان ل پکار دی چ یو بل سر پنے کو کے مقابلو کی یو بل سر پا صدقو کے مقابلو کی یو بل سر پر اوجو پ منزلو کے مقابلو کی پرے بلوی اللہ خوشالے گی نو او عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا تسبیحات میں در تو خل دے بانے عمل کوئی خان منزنا پسم وائے او چشپی او دکے گئے دا تسبیحات وائے دے دیر لوے اجر او دیر لوے ثواب دے یو موقع کی نبی علیہ السلام فرمائی وے گورا سل کرتا دا منز پسی شو نو پینزو منزو نو پسی سو کرتا شو پینز سوا کرتا ٹھیک شو خبرہ او نیکی اللہ تعالی چی ورکی یو پلس ورکی نیکی اللہ یو پلس ورکی نو چی پینز سوا پلسو کے ضرب والاور کے سو نتی جوڑے گی پینز ذرہ تی جوڑ شو پینز ذرہ نو پینز ذرہ نے کہتا دروازے ہو گٹ لے نو فرمائی نبی علیہ السلام کم یو بدا سی چی اغا با دروازی پینز ذرہ گناہونو کی دا پینز ذرہ نے کہ خود پینز ذرہ گناہونو مقابلہ کی پینز ذرہ گناہونو ختمائی نو دا سی زکشتا چی دروازی پینز ذرہ گناہ دیو کی دا سی زکنشتا نو زمارونو دا تسبیحات خام خواہ او چه دا شپی غسل و سرکی بیعت نورم زیاد جوڑی گی با هر کیفا عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ راغی دری سوا سنے را وستل دا اللہ رسولا اللہ رسولا دا دری سوا سنے دا اللہ پلار کے او زر اشرپے دینار ورتوی اغر قیمتی شیرے دا سرو زر اسے کدا دا دا اللہ پنوم خیرات دم رب نبی علیہ السلام خوشحال شو چی غاشر پہ دی لاسو کی علو لی رالو لی وی نن نپس چی عثمان سا عمل کئی دتا با اغا غلط عمل بم دتا نقصان اون رسائی اگر چی اغا دا مطلب نیلی چی دی گناہو نکئی یعنی مطلب دا چی دی دا دا اغا دا پاریو خوشحالی شوا او دا اغا دا پاریو زیر شو اللہ بے دا غلط عمل نساتی مطلب دا چی بس دی سکئی نو بس دی معاف چی دا اللہ پا دربار کے نو دا سی نا چی گناہ با کئی بخی بے وطا اغدا چی اللہ بے دا گناہ نا پاک ساتی بہر کیف دا نبی علیہ السلام مبارک زوم دی
سوک دامن وی چی پخپل نبی علیہ السلام خیرات نکی بل نغواری یادو ساتے زیاد ترغیب نبی علیہ السلام صحابو لده خیرات و صدقی ورکلی دی خو گوری پخپلا پخپلو بچو پخپلو بیبیانو صدقه خوالل بند کلیو دا پابندی وا دا صدقی مال با نبی علیہ السلام نخوری دا غیب بچی بے نخوری دا غیب نوسی بے نخوری دا غیب بیبیان بے نخوری دا غیب خاندان خلق بے نخوری اس جیز دی نو اصلی سید چی وی نو زمون دا علماء اسم دا فتوا دا چی کم دا نبی علیہ السلام اصلی سید وی غدی صدقی لزان ساتی نہ دے سوک صدقہ ورکی اگر کہ نن سید دے پسی گردی چیزا سیرم صدقہ راکوا نہ دا پکا نو گورا دا نبی علیہ السلام دا خاندان میں صدقہ بند دوا اگر ریرے وجہ وی یو وجہ دا وچی نبی علیہ السلام بخلق اللہ صدقی ترغیب ورکو چی ورکوے یہ سوک دونو وی چیزان لگواری سوک دونو وی چیزان لگواری نو زما رونو خبر میں دے پوری کولا چی زوم دے دا نبی علیہ السلام عثمان رضی اللہ عنہ درے سواسونے راوستل او زر شاہ پیر اولے نبی علیہ السلام پی خوشحال دے عمر فاروق راوض عمر دل تراشا سبرا مال دے رولو وی سیب نیم مال میں دا اللہ پلار کے پیش کو او نیم مخپلو بچو تا کور والا تا پری خود ابو بکر دل تراشا سبرا مال دے رولو وی سیب کور کے میں چیسے مندل ٹول میں راولل وی خد تا بچو تا رس پری خودل وی اللہ دا اللہ رسول میں پری خود دے تا ایمان وی دے تا یقین وی دے تا کلک عقیدہ وی چی پا اللہ بروسہ ساتے اگر چیزا من علماء لکی چی عام ہر مسلمان لدا سے ندی پکار دا اغا چالا پکار دو چیزا اغا کلک یقین مضبوط عقیدی تک عام سالے کدا سے ہو کی چی دول مال خیرات کی سبا سوالو نہ کئی نا چیزا اغا پا اللہ پورا بروسہ و پورا اعتمادی اغا لدا سے عمل پکار دے بہر کیف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرگری تیار کہا تیاری سے بھی پا مدینہ منور پری خود بیتا بدا ما پا دے دلتا کے خلیفہ او عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ پستر گلون دے وی تا پاتے شتا ودا ما پا دے منس کے پا جمعات کے او بعد صحابہ سا کارون تا اس پارل او نبی علیہ السلام مبارک روان شو چکم منافقانو دا مدینہ شریفے اگی پراپیگانڈے کولے خلکو تبے مزے گرمی دا لا تنفرو فی الحر رے گرمی دا گورے ملما شے مزے اللہ وی قل نار جہنم شد حر را جہنم اور دا دے گرمے نا زیاد گرم دے دا گرمی دے برداشت کرا دا دے گرمے پا برکت اللہ با دا جہنم دا اور دے حفاظت نصیب کی خیر نبی علیہ السلام مبارک روان شو او صحابہ اور سر پا جوش در جوش روان شو ساروی کم دیدت لو نو جناب دا غد دا سوت وی یو روایت کی رازی چی حضرت عثمان دا دریمی اسے دا لخکر دا سور لے انتظام کردے دے گوارے یو روایت کی دا سمرازی دریم ایسا لخ کر لکا دا صحابو تعداد سمرو دیرش زرو کافر سلویخ زرر آروان دی صحابہ دیرش زرر وطل نو چی دا دیرشو زرو که دا دریم ایسا لخ کر سونا جوڑے گی لس زرر جوڑے گی دا لسو زرو کسانو دا سور لے انتظامی ہوگا باہر کیفو ساروی کم دی بیام کسان زیاد تی نو نمبر پا نمبر کسان تقسیم کل یو بلان دی روانی دو بسواری چه سموداغا تیر شی دی با برسور شی بل بکوس شی با دی طریقہ باندی صحابه کرام دا نبی علیہ السلام پا مرگرتیا که دا مدینه منوری نوودل دا زبرگی پینزم ارواز وا او دا نه ارواز وا دا نه او نهم هجری وا حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ فرمائی دا اکابر صحابون یو صحابی دی وی ما سر یو اخو او ٹپو وی ما غیتا گیا شورو کلا چه دا صرف شی دکا دیر روی مزل دی دا روما پوری نو زبا دا اوخ با می سرب شی نو زبا پی جنگو کم وی گیا می ورکولا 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 وی دیکی چه خبر شو ما چه نبی علیہ السلام خو اوت روان شو وی ما وی چه ورگا یو دور دی پس با پسی وزم لکه دا ما دا اوخ دی چه دل گیا ورکم و سرب ایکم وی اغیلا می گیا ورکا وی خوان می اونکا اوخ می خوان دو نکا سرب نشو لکه می سوچ کاو چه اس پسی کی گی نبی علیہ السلام خورانا لال او صحابم لالل او دماغ اوخ دتلو قابلم نده نوی جامع میرا واغشته سادر میرا واغشته و سامان جنگ میرا واغشته غاله که موچو پیاده ور پسی روان شو پیاده ده مدینه منورینا نبی علیه السلام پسی میزان او رسو چه او رسید نبی علیه السلام دیر یاد خوشحاله شو وی ای ابو ذر پیاده سفر دیو کن یوازی سفر دیو کن یوازی بردی دنیا نا خیرت تزه
او یواز با اخیرت کے دا اللہ دربار کے حاضرے گی دے پیشن گوئی ورکلا واقعی امگا سے اشوا دے دا ربزی پا مقام کے حضرت ابوذر رضی اللہ عنہ ربزا یو زیدے یا ربزا ال تدی غریب وفات شو سوکشتن چے دفنی کی دکہ نبی علیہ السلام مبارک پیشن گوئی وا یواز با ردی دنیا نا سفر کے سوکشتن چے دفنی کی بیا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ او بل لواد کے او بل صحابی آدھی اپر آگئی اغاول دا کفن انتظامو کو او بیا دفن کو نو نبی علیہ السلام او فرمل یواز بزی او یواز بدا اللہ دربار کے پاسے اللہ تب مخامخ کے گئے دا قیامت پر روز باندی چی پلا روان دی روان دی منافقین پاتی شو آگی خلا نلل بعضی معذورین کم لون دے کم گوڑ دے کم شل دے اغم پاتی شو لا نلل دتلو قابل نو او بعضی داسی مسلمانان چی اغی سر دتلو سامان نو او نبی علیہ السلام سر سنو چی ولی ورکڑے وے سامان جنگ نشتا اس اوخا اس نشتا نو آغی تیوے تاسم مزیرہ سرا قرآن حکیم کے اللہ فرمائی اغا خلق ترا اعینہم ستولو و اعینہم تفید من الدمعی آیات میر شو چی نبی علیہ السلام تی روان شو دوی غریبانان پا جڑا شو اللہ رسول تزے امون یوازی پاتی کی گو من سر سشتا دینا چی پی جنگ للار شو خیر نبی علیہ السلام مبارک تسلی والا ورکلا نو مدینہ منورہ کے سوپ پاتی و منافقان بیماران مازورا یا اغا خلق چی اگوی سر سامان جنگ نو سنو او یا دا سو کسان چی پیغمبر علیہ السلام سب مقصد دا پارا پری خودل سے ڈیوٹی و تاوالا کلا دا پاتی شو یو درے کسا مخلص صحابم پا کی پاتی شو یو کس حضرت ہلال ابن امیہ رضی اللہ عنہ یو حضرت مرارہ ابن الربیع رضی اللہ عنہ او یو کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ دا درے مخلصان کلک مسلمانانم پاتشو نبی علیہ السلام مبارک چی پلا رضی دا سمودیانو پا کلی باندے والا غی دا آغا کلی دے چھے اللہ تعالیٰ پدے کی یو زمانہ کی کافر مردار کلیو مضبوط و سمود اللذین جابو الصخر بالواد دا دیر مضبوط او پالوانان خلکو دا صالح علیہ السلام اوخے مرک للا او بیا پہ اللہ عذاب راوست چی پا دیلا رتل نبی علیہ السلام اعلانے اوکو وی دا سمودیانو پکلی تیری گو دا آغا کرے دے چی اللہ پہ عذاب نازل کرے دے دلتا بزر دے دم بنا کوے دا دے زیدہ او با بنے استعمال اوے او چی پلارا تیرے گے سرون بخکتا کہ او جالے با اسے نا دا اللہ تعالیٰ اگا قہر و غضب چی پدی قوم نازل دی اگا پا مونگ نازل نش بعض صحابو دیر گنو نو چاہ دا آواز نو رے دلے نو اگی ال تکی زان لولا اگا گلیو او دا اگی علاقے او بے استعمال کرے وے نبی علیہ السلام چی تا چی پتا و لگی دا وی دا اولو سارو تا واچے وے پخپلے مخورے او بیا دا اگی کلی نبار یو بل کوی صالح علیہ السلام اوخی بچے او بس کلے وی دی کوی باندے او بوس کے دا دین از دان لعوڑا واغا گے دا دین سار و لعوبا ورکے پا دی او دا سنو کے دا مارون دین دا مونگ علماء کارا دا خبر معلومی چی کم قوم اللہ برباد کری حلاک کری ال تو سیدل ندی پکا ال تا تماشو رتل ندی پکا دا غا علاقے و بس کل ندی پکا ولی زکا اسم دا اللہ تعالی دا قہر و دا غضب اثر پا غی علاقہ باندے پروت تے او نن زمون خلق سکی وی دا کندرات تی او تماشی لزو سیل لزو دا دا پخوانو قومونو اغا بوتان دی تماشکو او دا اغا علاقه دا چه پاکی خلق حلاک شوه دی ادی سیر و تفریح کو دا دیر الویه گناه دی دا که همون پا قهر دا خود اختیو کن کم قوم چه اللہ حلاک کی من اغیلا افادت کو دا دی حفاظت پا کار دی دنم پا اخبار کتاز ما یو تصویر اکتو چه در پاکستان بوتان چه امریکی تا تختولیو پت کریو اگر واپس پاکستان روڑ لو سیبر دیر خوشحالی پی کولا چے پس اونو بوتانو از من خپل بوتان پاید پیدا کل واپس ہم کل اون تصویرم میں دا خدای دا قہر ننے ارے گا ظالمانو دا بوتانو پرات لو باندے خوشحالی کوئے بوتانو لعجیب گرے جولا وے دا زور تہذیب دے دا زور تہذیب اللہ تبا کرے دے چے اللہ یا قوم تبا کر اللہ پی قہر نازل کر نو قوم تے دا عبرت پا نمونو خواہے چے اے قوم عبرت تے والے دانا چے دا سیر و تفریح پا غرد قوم تا خواہے اغیل افادت ور کوئے او زیو دا اغیل سیلو نا کوئے او ال تکی دمے کوئے
دا ټول د شریعت نه مخالف خبرې دي. د مینا سره خوا کې یو ځای چې کوم ځای کې راتیانو لخکر هلاک شوی و، اوس هم دا حکم دی چې اجیان دغه علاقې له راورسي نو دغه ځای به دمنه کوي. نه هلته یو خیمه ني، هغې نه اخوا هم خیمې خښي، دا اجیانو دی خوا هم خیمې خښي، دغسې کلو میدان پروت دی. بهر کیف چې سمنځ لاړل، صحابه کرامو نبی علیه السلام ته فریاد وکړ، د الله رسول اوبه نشته، تږي یو، ځکه دېرش زره لخکر دي، څاروي دي، اسونه دي، اوقان دي ورسره. نبی علیه السلام مبارک وفرمایل چې ته لږې اوبه وګورئ. چې وی کتل یو رکوټې غوندې چینه وه، لږې لږې اوبه ته بی دی، څه د یو کس د سکو کار یې هم نه کول. نبی علیه السلام مبارک هغه چینې کې نه لږې اوبه راواغېشتې، لاړې مبارک یې پکې تو کړلې، دمې کړې، او په هغه چینه کې یې واپس ورغورځولې، او وی لږ صبر وته وکې. صحابي فرمایي وی لږ صبر هم وته وکړو، وی داسې اوبه ترې روانې شو لکه د نیر په شان ته. او وی فرمایل چې اے معاذ، حضرت معاذ رضی الله عنه صحابي هلته موجود و، وی دا اوبه جاری شوې، او یو زمانه به پتا راشي ته به ووینې چې د دې چینې د برکته به د دې نه ګیر چاپېره چې څومره علاقه ده، او خشته سرسبز و شاداب او باغونه و اعلی اعلی چمنونه به ښکارېږي. واقعی تر ننه پورې هغه چینه د یو لوی نهر په شکل کې بهږي، څومره زمانه پې تېره شول. تپوس یې وکړه په لاره، د نږدې ملګرو تپوس پې کو، وی کعب څه شو؟ کعب نشته، دا کوم صحابي چې پاتې شوی دی. یو صحابي ورته فرمایي وی صاحب مالدار دی کنه، پیسې ورسره شوي دي، اوس په جهادونو څه کوي؟ بل صحابي وی نه، څه وجه بی نیک سړی دی، خو څه وجه بی چې پاتې شوی دی؟ خو نبی علیه السلام مبارک ډوغه ګمونو کړ، هیڅ ونه وی. تبوک ته ورسېدل جناب، چې تبوک ته ورسېدل هلته هغه د روم بادشاه هرقل ته پته ولګېده چې مونږ خو روانو په مدینه هم حمله کوله، مسلمانان خو په بس کې نه دي، هغه راپسې دلته راغلل. او دام پوه شو چې دا خو نبی علیه السلام جم دی دی، او دی خو پیغمبر دی، را د مقابله هم ګرانه ده. بس هغه فوج سره سلا وکړه، وی داسې کار دی مقابلې له نوزو رسته شو، راونوت مقابلې له. نبی علیه السلام چې تبوک ته ورسېده، ملګرو ته وی څه کوو؟ مونږ خو وی چې دوی راځي، خو تښتېدل نه راځي، زمونږ هم ورپسې نه ځو. هلته یې څه موده دمه وکړه، ګیر چاپېره چې کوم علاقې قومونه و، د هغې کافرو له دعوت ورکړه ایمان، الله ډېر خلک مسلمانان کړل، او بغیر د جنگ او د جګړې نه نبی علیه السلام مبارک سره صحابه واپس مدینه منورې ته راغلل. جنگ ونه شو، خو کافر ویرېدل، روپ پې پرېوت د مسلمان، او د ګیر چاپېره چې څومره علاقې وې، هغه خلک مسلمانان شو. او دنیا ته یو تاریخ هم نبی علیه السلام پیش کړ چې مونږ د خپلې خوښې چا سره جنګونه نه کوو، خو چې څوک را باندې حمله کوي او نه مو پرېږدي، نو بیا د خپل غیرت نام کار اخلو، دا سم نه کوو چې په کور کې دې کینو او مقابله دې ونه کړو. نن زموږ مسلمان کم حد ته رسېدلی دی، او ته پته ده کنه، اوس بیا امریکا وایي په ایران حمله کوم، دې خوا کوم، اخوا کوم، دا او زموږ حکمران طبقه بیا وایي مونږ سره د خپل ملک غم دی، مونږ به خپل ملک بچ کوو. الله اکبر. پرون په عراق حمله وشوه، مونږ خپل ملک بچ کوو. سعودي وی خپل ملک بچ کوو. په افغانستان حمله وشوه، مونږ ځان بچ کوو. بلل په ایران حمله را، مونږ ځان بچ کوو. قسم دې که ځان دې بچ کوو بیا چې در باندې رااله. دا خو هغه د چندخانو مثال دی، یا خامار به یو چندخ په تالاب کې خوړو، او غټ چندخ بوله یو ورکو چې وږی بشو، یوګیم یو به ورکو چې بیا به خلاب ته وکړه، ویوګی شم نا غټ چندخ بوله بل چندخ ورکو چې ټول تالاب کې چندخان خلاص شو، او د چجواله ویوګیم هغه چندخ ورته وسیب تالاب کې، خو یو بچیم نشته ټول دی خوړل، ویو ځان تخپل تیار و، دا غلو برا روان دا یو یو بوي. او چې د مسلمان دا غیرتی دا چې کوم زمونږ د مسلمان نن غیرت ته، خدای شته کړه ملک دیم روخ پاتیش، نشته غیرت په مسلمان کې. امریکا بسی، روس ولی څومره مضبوط طاقت و، چې مسلمانې مقابلې ته ودرېد، لاړ شکست یې ومونده او کوی نه موند. انډیا څومره مضبوط طاقت و، د 1965 جنگ کې چې د مسلمانانو بادری تر منځه شوه، هیڅ ساز و سامان مسلمان سره نو ولت رد جنگ شوی، پاکستان کې مردکې هم نه پاتې. لیکن چې هغه مسلمان اوته په لاور کې ټینکونو مخې ته دانو نه غورځول، نو انډیا غونې طاقت ته شکست ورکوه تختې. او بنگلادیش کې دې توره بیا ولیده د مسلمان چې په پیسو جرنیلان خرڅ شو،
نو غټ نیم پاک ملک ورتا مفت کې ملاو شو. غیرت مونږ ته د خپلو اسلافو د مشرانو تاریخ کې را مخکې شي او په هغې عمل وکړو چې مرګ خو یو ورځ مرګ دی، جون خو یو ځل ختمېدل دی، خو هغه د دغه چا دغه دی د ګیدړ د سلو کالو جون نه د زمري د یو ورځ جون د بهتر دی. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا تاریخ خو ایران له لغوی په نزو ورپسې خدا مرته خو له چې دا په نه سو او 1000 کیلومتر مزل مرپسې وکړو. واپس نبی علیہ السلام راغی مدینه شریفې ته، عادت پیدا و چې د سفر نه وکړه واپس راغی لاول به جمعات ته ننوت دوه رکعته مونځ به وکړو، نه هغې نه پس به بیا کور ته ته جمعات کې کېناسته. چې کوم منافقانو هغې راغلل دروغې وې، چا وې جینا جوړم در نه للم، چا وې صاحب ښځه مې نه جوړوه، چا وې جیب بچی مې نه جوړو. خو نبی علیہ السلام ته خو پته و چې دا منافقان دي. کعب بن مالک رضی اللہ عنہ فرمائی وی مالک کرل رے بل چیز بس جواب ورکو زا منافقان خو پا درو غزان خلاص کی زا بس کو اوی چی نبی علیہ السلام لالو او زا بار رووتم نوی چی ما دا سی مدینہ منورہ کی قتل نو یارا تا خز اخکاری دی میں چیز خو خزا نیما، یارا تا ما شومان اخکاری دل میں چیز خو ما شومم نی، یا بوداگان اخکاری دل ما یې بوډا هم نه یم، یا راته داسې معذور او بیماران کنو الله به خیر کړي. نن مې دا ټول خپلوان جمع شوي دي، بیا به خدای خبر جمع کیږي که نه. ابه دې وجه لانړه ابل ملګري مراره ابن الربیع په دې وجه لانړه چې هغه وي یاره باغ مې پوخ شوی دی او که زه لاړم او راځم خو دا باغ به مې دوړېدلي، زه ډېر جهادونه مې کړي دا یو پکې نسی. او کعب ابن مالک وی وی زه دیر وزینه زیات مالدار یو رزم نو دیر مالدارو وی دو وخه می ساتلی وی جهاد لا وی ناراسته پاته کلا وی ما وی چه زکا خیر نبی علیه السلام روان شو نو بس اوزم با وسنا وی چه اگر روان شو وی می چه رزم ما خو ساروی تکلا دی ما خام با پسی اوزم لار که بیرا وارو وی چه ما خام شو وی می چه زشپا باو کم او سار بیرا لانده کم چه سار شو وی می چه زم ما خو سر خو دو خانه دی او بس که خیری ما زیگر باو پسی وزم وی پا دیده چل کرا مای ناراستی را لاؤ چه بیا را تا پتاو لگی ده نبی علیه السلام دوم را لره تلیو چه بیا ورسی دینه شو چه واپس شو دخپل و رشتدارانو سر مشوره میکوله چه سو کموس وی اغیب را تاوی چه خیر دروغ و تاوایا چه ناجوڑو ما بیا با توبه و بس وی مام دیر لکی وی چه سبانه جوڑو ما وی بیا میوی چه نبی علیه السلام تا می دروغ اوی و بانه می وطاو کلا نو نبی علیہ السلام خو بزا خطا کم پخ پلو دروغو خو اسی نا چه اللہ خبر کی اللہ و تعالوی بیا بس کی گی وی چی سنگ نبی علیہ السلام مبارک راغی نیغ رالم جمعات گوٹ کے کیناستا منافقان راضی دروغ بانے کئی آن نبی علیہ السلام متوی خزے وی چی درہ مخامخ شو مسکے شو خدا سے دا خفگان مسکایا اکلا وی دور مخامخ شو چی اللہ رسول زمان دی قسم پا اللہ چیز سوچا مسلمانی منافق نیم او د اسلام نه پس مې کفرم نه دی خوښ وی دی خوښ چې کېناستم وی تا دوه خانې نه وې ساتلې صاحب ساتلې مې بیا وای را نه یاد مې چې صاحب ناراسته پاتې کړو زما دې قسم پاللې چې مال داسې خبرې خدای را کړې دي کنه که دروغ درته ویم اوس به خطا کوم خدای الله نه یریږم رښتیا درته ویم چې به دغه ناراسته پاتې کړم وی ما تا نبی علیہ السلام او فرمال چیز استا فیصلہ واللہ کئی پاس ایدو وی تا پوست میو کچی زما پچان ما میلہ بلچا سر شوی دا کنا وی استاغ دو مرگری حلال ابن امیہ و مرار ابن الربی اغی سلم دا ما میلہ شوی دا وی میں چیزا یواز نیما زخو کمزور ما خود اغا دو خورا سر دا بدر مسلمانان دی لالم کورتا نبی علیہ السلام مبارک اعلانو کچی دے دریو صحابو سر بحثو خبری نکوے سلام بپی ناچوے سلام جواب بنور کوے خبری بو سر نکوے خلق را سر خبری بن نکلے جمعات تا برا لما نبی علیہ السلام تا مخامخ ادرے دم چی سلام بمی واچو نو داسی بمی داغ شنو مبارکو تا قتل چی جواب راکی یو کن راکی او مخبرانه داسې والو نو په مانځه به ودرېدم
نو چې په مانزه به ودرېدم نو وی ما به په مانزه کې ورته داسې پټ پټ کتل چې ما ته ګوري که نه ګوري. نو وی چې ما به سترګې د نبی علیه السلام طرف داسې ورواړولې نو زر به یې رانه مخ بل طرف ته کړ، او چې سترګې به مې قبلې ته کړې بیا به یې راته کتل چې چا باندې به سلام مې واچو جواب چا نه راکو. وی تر زوی مې دی ابو قتاده رضی الله عنه، وی د هغه کور ته ورغلم، وی سلام مې واچو غږ یې ونه کړ. وی ما ورته وی چې زه مسلمان نیم، زما الله و رسول سره مینه نشته، وی غږ یې نه کړ. وی بیا مې ورته وی چې زما الله و رسول سره مینه نشته، وی بیا غږ ونه کړ. وی بیا چې تا ته ویم کنه زما الله و رسول سره مینه نشته، وی هغه وی چې مونږ ته څه پته لګي. الله اکبر، زما مینه کې د الله رسول سره د خلکو شک دی. وی خپه پدیو ما چې که پدی حالت کې زه وفات شم چې نبی علیہ السلام جنازه به مې موکیو که بونه کی، او دامم خپګانو چې اسې نه خدا نه خواسته نبی علیہ السلام وفات شي نو بیا خو به تر مرګه پورې ما سره څوک خبرې نه کوي. سموده چې تیره شوه نبی علیہ السلام اعلان وکړ چې دا درې والو ته اطلاع ورکړي چې ښځو نم جدا شي. وی مال یو کس راغی چې نبی علیہ السلام حکم دی چې ښځې نه ځان جدا کا. وی مې چې طلاق ولا ورکم، وی چې نه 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 طلاق به نه ورکې خو بس ځان ته ساته. وی چې د هغه دوه ملګري مې هغه بوډاګانو د هغې ښځې لاړې نبی علیہ السلام ته چې صاحب تا حکم کړی دی نو زمون خاوندان خو بوډاګان دي ځان خدمت نشي کولی، نو که مونږ ته پلار کړه لاړې شو بس نه مړه نشي. وی نبی علیہ السلام مبارک وی چې داسې وکړه خیر دی پلار کړه ته مزه د چېو د ډوډۍ بندوبست یې کوي نور ورسره تعلقات مه ساتئ. وی صاحب هغې چې په کومه ورځ تا نه تلي دي نو په مسله په جړا ناست دي، د خبرو د کولو طاقت یې نشته. وی ما ته ښځې وی چې زه به م لاړ شم او اجازت به وغواړم. وی مې چې نه زه ځوان یم د ځان خدمت کولی شم د پلار کره ځه. وی بازار کې روان وم، د شام یو سړی عیسایي تجارت له راغلی و. وی هغه اعلان وکړه چې کعب بن مالک چېرته شته. وی ورته زما ګوته چې ونیوله چې هغه دی. وی ما له راغی، وی ما ته وی چې دا مې دله د شام د بادشاه یو خط راوړی دی دا والا نجران د بادشاه. وی ما هغه خط راواغېشته. وی په هغې کې لیکلي چې ای کعبه، مونږ خبر شوي چې ستاسو آقا په تاسو ډېر ظلمونه شروع کړي دي او زیاتې در باندې شروع کړي دي. اس فکر چې ونه کې خپه چې نه شي مونږ له راځه مونږ به دې ډېر قدر کوو. وی چې دا خط مې وکت وی اور را باندې بل شو چې یا الله زما ایمان دې ته ورسېد چې ما نه به اوس کافر تمه کوي چې مونږ له راځه. وی خط مې اوشله او تنور کې مې غورځو. رونو دین اندازه ولګوي زموږ د مسلمانانو او صحابو په دین کلکوالی اندازه ولګوي او خفګان د چا نه کیږي. کته وی چې نبی علیہ السلام دا خفګان ته ولې کو، خفګان د خپل نه کیږي که د پردي نه کیږي؟ خپل نه. چې کوم منافقانو هغې نه خفګان ونه کړ هغې پرېښود ځای. او بیا زور هغه بچي له پلار ډېر ورکوي چې کوم زغملي شي. ګورې نبی علیہ السلام ته معلوم و چې دا سونه ده، ځکه زور ورکوم چې دا زغملو والا قوم دی. اورېږه لږ زور ورکوم، زورونه ورکوم چې دا هم ټیک شي او آینده لپاره بل څوک تر قیامته پورې کم سوچه مسلمان ځان ته و چې د الله او د رسول د خبرې مخالفت ونه کړي. پنځوس ورځې په دې حالت کې تېرې شوې، پچاس دن پوره پنځوس ورځې. چې پنځوس ورځې تېرې شوې دی وی دومره تنګ وم چې ځمکه را باندې تنګه وه، ځمکه فراخه وه په ما تنګه وه. خپوم چې یا الله نه راسره مسلمان خبرې کوي، نه راباندې سلام اچوي، نه مې د سلام جواب اخلي. زما مسلمانۍ کې د خلکو شک پیدا شو، کافر زمانه واپس د کفر تمې کوي او دعوتونه او خطونه راپسې رالیږي. نبی علیه السلام مبارک راسره خبرې نه کوي، ګوري راته نه دا به څه کېږي. خو زیات خفګان مې پدې و چې کدی حالت کې مړ شم جنازه به راباندې وکړي که به ونه کړي، او کدی حالت کې نبی علیه السلام وفات شو ټول عمر به څوک راسره خبرې نه کوي. وایي چې پنځوس ورځې تېرې شوې
نو سار وقتی دا کوٹے پسر ناستو نبی علیہ السلام مبارک تا اللہ تعالی زمونگ دا بخنے و دا معافے آیاتونا نازل کر وعلی السلاسة الذین خلفو حتی اذا دواقت علیہم الارض بما رحبت و دواقت علیہم انفسهم دا آیاتونا نازل شو چی اغدرے کسان چی اغی دا تبوک دا غزان پاتے شوی دی ریم تنگ شوی دی زمکم پی تنگ دا اللہ قرآن حکیم کے اعلان کر کے دا ما معاف کرن نبی علیہ السلام سحر وقتی روت او صحابوتے دا اعلانو کچے اگر دری والو تا ورشے زیرے والا ورکے اللہ پا قرآن حکیم کی دا غید ما فی اعلانو کچے وی صحابہ دمرا خوشحالو چے وی یوک صحابی وی زبرا پا چت تا پاس ناستو ملز میں کاو اللہ تا میں جڑل لکی میوی چی اللہ تا خوڑے ارلوی غیرتی بات چے خدای خبر چے زمونگ دا توبے ستا تا زمونگ سا ضرورت تے زمونگ دا ستا مونگ تا سا ضرورت تے زمونگ خود دا تاجت شتا خو اللہ ستا را تا ساجت تے یا اللہ چے خدای خبر زمونگ دا معافی بتا نازل اب یو کنا نازل بنا کی وی دا مدینی منوری یو غر جبل سلع و تا وی دا اغزین یو آواز بمولا چے اے کعبہ مبارک شا اے کعبہ زیر میں در باندے وی بس چی دا آواز میں بولی دا وی خوشحال چم چی دا خیری کارو شو وی چی دا سنگا دا کوٹے نرا کشو ما یو صحابی پا مندر آروان دے زما کور لا چی سنگ راغی ما تو چی مبارک شا ولی ستا مطالق رب العالمین پا قرآن حکیم کی دا ما فعلان نازل کر وی زر میں اغا خپل دو جامع دا دو را سر لیر اعلاوی دا سی خشتا جامع را سر نوری نوی وی اغا می زر لرکلی نوری می واغستی او پا زیری که می اغا دل ورکلی او سن دا زیری چه خلق ورکی کنا سو چاہتا وی زویده شو یا زویده راغی و پی خوشحاله شو پا خوشحاله که دا زیری ورکی دا ثابت تی خان دا سنت تی دا صحابه کرام و طریقه دا دا پا زیری که و پا خوشحاله که خپلی اغست جامعه لرکلی دو سادر و یو لنگ و یو دا کمیس پا زی سادر اعلا قیمتی اغیل پا زیری که ورکل وی شاب زر رازا نبی علیہ السلام در تا پا خوشحالی که پی استقبال لی وی جمعات ترالا وی چرالا ما در طول و نمخ کے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ را مندک لی او ما ترا ترغالا و توزیر راکا او خوشخبری راکلا وی قسم نی چی دا ابو طلحہ غا را ترغالا و تیدل وی دا ما می پا جن کے میر نشی وی چی ورالا ما وی نبی علیہ السلام مبارک پا محراب کے ناس تو او وی مخ دا سے پلقی دل کدا سوار لسمی دا سپو میں پشند او ما ته خوشخبری راکلو ما ته وی چه اے کار بخپکی گا ما اللہ زور در که ولی که تاسو دا ما دا پا جہاد کی دا تلو دا اللہ دا رسول دا حکم تابیداری اونکلا لیکن اللہ تعالی دا لڈیر لوی انامم گوری در که دا یاو صحابی دمرا بہترین انداز باندی اللہ تعالی دا توبی دا قبولیت او دا معافی اعلان پا قرآن که ندیکلے کم چلے دی درو صحابی کراموشو زکا اللہ پا قرآن کی جی دا یو چا متعلق اعلان کی دا ما فیداری را لوی خبر را انخو پدی شک کیو چی اللہ من گناہ ماف کیو کم آپ پم نکی انخو پدی مصیبت کی پراتیو کم انزو نکو کر وجی نیسو کر سجدے کو شکم دے ٹک دا اللہ نبا تم کو خو بیام سلی یریگی دا شیطان دا غلبی نمون یریگو چی اللہ بم ماف کی کم آپ پم نکی اللہ بم توبہ قبول کیو کہ اللہ بم توبہ قبول نکی او چه دا حضرت جبریل علیہ السلام پو واسطه پا قرآن حکیم که دا چا متعلق دا توبه دا قبل دو اعلان راشی او دا رحم اعلان ناشی دا نزیاد خوش قسمت دا بس سوچتا انما العسر یسرا انما العسر یسرا سخته سر آسانتیا وی تکلیف سر رات وی دا من پختانه وی باہر کب زمارونو دیو سوی دیو وی چه نبی علیہ السلام دا آیات را بانده ولستو ایمی چه دا اللہ رسولا زما دا مال او دولت تا وجه نزد پاتے ما نارستی را باندی رالا زما چه سمر مال دی دا طول دا اللہ پلار کے وقف ویچی دا سنر پکا طول موقف کوا زانت ستے پریدا ویخا دا خیبر زمکا و زانت پریدم باقی مال چه دی دا اللہ تا وقف ویخانو دا سن موقف کوا ستا تربوران او رشتداران کمزوری دی پاقی کی تقسیم کا اغبل صحابی راقی حلال ابن امیہ ویسیب زد خپل و رشتدارانو دا وجنا دا جهاد نپاتی ما ما دا نن اعلان دی چه دا ما رشتدارانو سر تعلقات ختم وینا خیر دی تعلقات مختم و خدا سے کار بیا مکوا
ابل صحابی راغی مراره ابن الربی وجد اغا خپل باغ دا وجنا دا جهاد نپاتشم دا ما باغ دا اللہ پنوم خیراتا وقف. حقاب ابن مالک سوی وی مونگ دره والا رشتی او بچ کلو که دروغم ویلی وی نو نبی علیہ السلام خوبم ظاهر که خطا کلو ابران خوشحال پاتیو خو اللہ بم خپا کلو او چی رشتیام او وی یو پنزو سر دی تکلیف قراتا ملو شو خو قرآن حکیم که دا مونگ آیتون نازل شو نو الصدق یونجی نبی علیہ السلام فرمائی رشتیا سری نجات ور کئی بچ کئی او دروغ سری بربادی دا رشتیا او دا برکتو چی اللہ قرآن حکیم که دا غیر پار اعلانو کم او کدا سے نوی کڑی نو بیا با دی هم دا غنور و خلقو پا سب کے پاتیو پا کمو خلقو چی دا نفاق لیبل لگی دلیو دا مارونو رشتیا بہترین تو خرا دا انسان دا پارا او دروغ لوی تاوان دا انسان دا پارا من خلق دروغ دیر وایو رشتیا کم وای او زیاد دروغ من وایو سا دا پارا دی دا پارا وایو چی دا مرگر دا نخپا نشی که رشتیا ویم دا مرگری با میخپا شی خرون تاسو نیو تپوس کوم مرگری خپا کول خدی که اللہ خپا کول خدی وایا که نا مرگری کوشش کوا چه مرگری مخپا نکی خو که داسی مقرار چه یو خامخا خپا کیگی یا با اللہ خپا کیگی یا با مرگری خپا کیگی نو چه اللہ دن خپا نشی مرگری بخپل کار کن مو اللہ خپا کو دروغ وایو بنده خپا کوا نا نا پام کوا اللہ مخپا کوا که مرگری خپا شی یو بنیادم خپشی خیر دے او چا الوی اللہ خپا نشی دا پر اقبل سیاسی جون کے مانا دیر خلق خپای دا رشتیاوے تو کراشی دا ما دا کارو کا نو زیم رو را دروغ چل خورازی چا خسابا راشا بلود راشا او بشی که خیری دا بشی نو یو میاش پر دوکا دا کدر کم سلی بشی پخپل مندنا دی خو اللہ بخپا کم ولی اللہ خپا کم صاحب رشتیا خبر کوم دا کار دی کیگی او دا کار دی نکیگی نو ظاہر کہ خلق یو ورځ نیمه خپه چی رستو بیا خوشاله دوی اخوی نکلو لو کن دروغ قطن موائے لوی اللہ مخفا کوئے شی اللہ دی خوشا اللہ ساتر بندگان و ضرور دا اللہ پا قبض کری بندگان مندن بیا نخفا کی او چنہ بندہ دی خوشا لکو اللہ دی خفا کو نو چی اللہ دی خفا کنو دنیا کی ظاہر کی دی انسان خوشا لکو خروس تو دا انسان پا خبر بدر نخفای دا دروغ و وقت ویریر لگی دا رشتیا و وقت دیری و دا دروغ و وقت کمی پا دروغ وار سلی پوئی نو دا درې صحابه رشتیا او بچ کړل د دې واقعې نه مونږ ته دا سبق ملاویږي یو چې د جهاد د پاره د چندې ذکر راشي فورا د جماعت د پاره جهاد د پاره مدرسې د پاره مسلمان لپاره چې په شوق باندې پیسې ورکي دویم د زړه د اخلاص نه به صدقه او خیرات کې او په نیکه کې به یو بل سره مقابله کې دریم چې کم د عذاب قومونه دي او اغا کلی دی که اغا حلاک شوی دی برباد شوی دی دا اغی سیر و تفریح لبنه دی التا با دمنه که دا اغا جو ببنس که التا که تیره گی جلا سر با تیره گی سلورم دا پیغمبر علیہ السلام او دا اللہ پا هر کار که اتباع تابیداری بکه دا روغو نوزان ساتی رشتیا بوی او که دنیا که تکلیف و راحت تلا تکلیف دل راشی دا با یقین ساتی که دا تکلیف عارضی تکلیف تے انشاءاللہ دینا پس پر اللہ تعالی خوشحالی را کئی لکہ دے صحابہ بانچے کم تکلیف را گئی یا سو چالا مبارکی ور کئی دام جیز دی دینا معلوم شوا یا سو پا مبارکی کی چالا زیر ور کئی دام تے ثابت شوا یا دا خوشحالی پا موقع سو چاہتا ور ترغالو زی دام تے نا ثابت شوا یا عارضی تا ور دا دین پا بنیاد کسو چاہ سر خفگان کئی دا دنیا پا بنیاد نا دین پا بنیاد عارضی خفگان تا مون نا کیا خبر دا سر نکوم تو رو جاری نیسے خبر سر نکوم تو ٹیو وی سی ارونو پسے گردے ناراو پسے گردے او خبر سر نکوم تعلق دا سر بندوم بلکل دار دی واقعی نمالومی گی زمارونو نو کوشش پا مونگ دا کو چی مونگا دا شریعت دا ہر حکم پا بندیو کو دا دنیا جون اسم تلو والا جون دے دا خیرت ہمیشہ جون دے دا اللہ نیز دے کت دا ہمیشہ جون دے نو اللہ تعالی دی مونگا دا خیرت پا خوشحالو من خوشحال کی او دا دنیا دا مصیبتون آفتون اللہ محفظ ساتی دا ہر قسم اسلامی کے سٹو دا ملاوی دو فتح یاد ساتی ایوب اسلامی کے سٹ مرکز دا قصہ خوانی بازار شاتا پیخور خار